English language grammar in 4 days, reading 4 days, thanks so recently. Net English, right now strong. There is it. There is it, real usage and real recipes. Today are learning. It is used for animal thanks. It is used for animal when do not consider their gender. Nodrono magpa lumnisarke it. The hogoshano bijan. بيروح شيئاً لبارا استعمال أولي شو إت إت مغا دا بيروح يا دا بيجانا شيئاً لبارا استعمال أولي شو إت إت إز أكاب هغا يوو بيالا دا دا بالكول يوو برا جملة سوا كي مغا إت دا بيجان دا هغا شيئاً لبارا استعمال كده چه بغي كي روح نستا نمغورت استعمال كده دا إت إز أكاب هغا يوو بيالا دا دا دي بيجانا شيئاً لبارا استعمال شوا دا همدارنګ موږ ایت کولای شو د حیواناتو لپاره استعمال کو خو هغه وخت چې موږ د هغوی نوعیت په نظر کې ونه نیسو موږ د هغوی نوعیت یا کوم جنسیت په نظر کې ونه نیسو نو موږ د حیواناتو لپاره هم استعمالولی شو ایت ایت از ا ډاګ هغه یو سپی ده دا د حیواناتو لپاره استفاده شوی ده د هغو حیوان لپاره چې موږ نوعیت په نظر کې نه دی نیولی ایت از ا ډاګ هغه یو سپی ده دا بالکل ایت د هغو حیوان لپاره استفاده شوی ده چې موږ د هغوی نوعیت په نظر کې نه دی نیولی یعنی چې هغه څوک ده همدارنګه موږ ایت کولی شو په تصویر کې په یو عکس کې د اشخاصو لپاره هم استعمال کړو په تصویر کې موږ د اشخاصو لپاره هم استعمالولی شو ایت تصویر کې د اشخاصو لپاره هم موږ ایت استعمالولی شو چې په تصویر کې یو عکس وي موږ ورته استعمالولی شو هو از دس آن دا فوټو هو از دس آن دا فوټو په هغه تصویر کې څوک دي دا یو پوښتنه کړې ده هو از دس آن دا فوټو په هغه تصویر کې څوک دي نو موږ ورته ایت استعمالولی شو ځکه د تصویر پوښتنه کړې ده ایت از انور احمد هغه نور احمد ده بالکل موږ ورته استعمال کړ یا موږ ورته او وکارو ایت ایت د هغو اشخاصو لپاره استفاده کیږي چې په تصویر کې وي همدارنګه موږ ایت کولی شو د کوچنیو هلکانو یا وړو ماشومانو لپاره هم استعمال کو ایت ایت ډیر ضروری او مهم دی په انګلیسي ګرامر کې نو ایت موږ د هغو وړکیو کوچنیو ماشومانو لپاره هم استعمالولی شو ایت از ا کلوور بیبي هغه یو ځیرک کوچنی ده ایت از ا کلوور بیبي هغه یو ځیرک کوچنی ده بالکل موږ د کوچنیو هلکانو یا کوچنیو ماشومانو لپاره هم استعمال کړو ایت ایت همدارنګه موږ کولی شو د هوا موسم او وخت لپاره هم استعمال کړو د هوا موسم او وخت لپاره هم استعمال کړو ایت از ا وینټر ژمی ده ایت از ا وینټر ژمی ده د ویدر یعنی د هوا د موسم لپاره موږ ایت کارولی ده ایت از ا وینټر ژمی ده د هوا موسم ایت از ا فور او کلوک د ټایم یعنی دا د وخت لپاره موږ استفاده کړی ده ایت از ا فور او کلوک څلور بجې دي د ایت موږ د وخت لپاره استعمال کړ د وخت لپاره موږ استعمال کړ ایت از ا رانی ټوډی د ویدر ده د هوا لپاره موږ استفاده کړی دی چې وایو موږ نن باراني ورځ ده ایت از ا رانی ټوډی نن باراني ورځ ده نو موږ د هوا لپاره هم استفاده کړی ده د هوا وخت او موسم لپاره هم موږ ایت استعمال کړو همدارنګه ایت کولی شو د ضمیر او یا نوم باندې د تاکید د ټینګار باندې هم استعمال کړو چې موږ په ضمیر یا نوم باندې تاکید یا ټینګار کوو نو موږ هم ورته ایت استعمالولی شو چې په ضمیر او یا نوم باندې د تاکید لپاره هم ایت استعمالیږي ایت واز یو هو فوت ویف خالد هغوی ته ووایه چې د خالد سره جنګ وکړي یا هغوی ته ووایه چې د خالد سره جګړه وکړي ایت واز یو هو فوت ویف خالد هغوی ته ووایه چې د خالد سره جګړه وکړي یا جنګ وکړي د خالد سره دغه د ایت هغه ګټور معلوماتو ځکه چې موږ ایت په بیلابیلو ځایونو کې د بیلابیلو شیانو په وجود او درلودلو باندې دلالت وکړ موږ ایت هوا ته استعمال کړو وخت او همدارنګه موسم ته هم استعمال کړو وړکیو کوچنیو ماشومانو ته په نوم او ضمیر باندې د ټینګار لپاره همدارنګه د حیواناتو لپاره چې موږ یې جنسیت په نظر کې نسو نیولی
او دا بیجانا دا هغو شیان لپارا چې په هغو کې روح یا سا وجود ونه لري موږ هغو ته هم استعمال کړه. اټ اټ ډیر ضروري دی چې مراد شي په هره برخه کې. همدارنګه اټ هم فاعلي ضمیر ده هم مفعولي ضمیر ده. کله چې د فعل څخه مخکې راشي بیا فاعلي ضمیر ده، او کله چې له یو فعل څخه وروسته راشي بیا مفعولي ضمیر ده. دا ډیره زیاته مهمه ده او ډیره فضلپورې برخه هم ده. کله چې اټ له فعل څخه مخکې راشي بیا فاعلي ضمیر ده، او کله چې اټ له فعل څخه وروسته راشي بیا مفعولي ضمیر ده. اټس ورک ګوډ، اټ ورکس ګوډ، هغه ښه کار کوي. دا دلته اټ له فعل څخه مخکې راغلی ده، نو ځکه دا فاعلي ضمیر ده. اټ It works good. هغه ښه کار کوي. کله چې it له فعل څخه مخکې راشي بیا نو فاعلي ضمیر ده، او کله چې it له فعل څخه وروسته راشي بیا مفعولي ضمیر ده. حشمات گیف ات، حشمات گیف ات یستر ریمی، حشمات هغه تیره ورځ ماته راکړ. دلته it مفعولي ضمیر ده ځکه چې له فعل له یو کار څخه وروسته راغلی ده. حشمات گیف ات یستر ریمی، حشمات هغه تیره ورځ ماته راکړ. ات دلته له فعل څخه وروسته راغلی ده، نو ځکه مفعولي ضمیر ده. کله چې ات له فعل څخه مخکې راشي فاعلي ضمیر ده. اټس ورک ګوډ، هغه ښه کار کوي. او کله چې ات له فعل څخه وروسته راشي بیا مفعولي ضمیر ده. حشمات گیف ات یستر ریمی، حشمات هغه تیره ورځ ماته راکړ. دلته ات مفعولي ضمیر ده. نو دغه دوه ډیر زیات مهم او اړین معلومات وو چې موږ تاسو ته وړاندې کړ. هر څوک غواړي چې انګلیسي قوي کړي، زده کړي، او یا په انګلیسي ډیر پوه شي، نو هغوی دې ګرامر باندې فوکس وکړي. ګرامر په انګلیسي ژبه کې ډیر زیات مهم دی. ګرامر په هره ژبه کې ډیر زیات مهم دی، خو د انګلیسي ګرامر ډیر پیچلی او ډیر خلاص دی. نو که هر څوک غواړي چې انګلیسي زده کړي، نو ګرامر نه دې فیل کړي. ګرامر په زده کولو سره دوی کولی شي چې انګلیسي ژبه زده کړي. نو همدارنګه دا د ګرامر یوه برخه وه ایټ چې موږ تاسو ته وړاندې کړه. د ایټ په هر ځای کې مراعتول، ایټ په هر ځای کې کارول، کولی شو موږ خپل انګلیسي قوي کړو یا سترنګ حالت ته بوزو. نو دغه هغه یو شمېر معلومات وو چې موږ تاسو ته وړاندې کړل، تاسو پرې خپل انګلیسي زده کولی شئ. نو د ایټ دغه معلومات زده کړئ تر څو پورې مو خپل انګلیسي سترنګ یا زده شي او یا مو ډیر پوه شئ. نو ګرامر زده کړئ، او د ګرامر دغه برخه وه چې موږ تاسو ته وړاندې کړه. تربیه ښې چاره.